متاسفانه باز هم ما شاهد یکی از حالتهایی هستیم که فعلا همگی درد دارن و متاسفانه هنرمند محبوب و مشهور ما آقای فهیم رحیمی دیگر با ما نیستن. هنرمند عزیز ما، کسانی که بیشتر باشان بودن و صحبت میکردن، بخصوص فعالیت های رسانه ای که داشتن، خاطرات خوبی از خود به جا گذاشتن. جایشان بهشت برین باشه و صبر جمیل به بازماندگانشان. ما خواهان هستیم و امیدوار هستیم شما هم دور از دردها و دور از غمها باشین و ما هم شریک غمهای شما هستیم. موج دوم ویروس و کرونا همگی را نگران ساخته. میگن که خطرناکتر از موج اولش است. و اینکه چقدر امکانات باز هم وجود داره از طرف وزارت صحت عامه، کدام برنامه هایی را دارند در ولایت ها و در بخش آگاهی دهی. ما صحبت میکنیم با آقای نورالله ترکی، معاون سخنگوی وزارت صحت عامه. خیلی خوش آمدین، صبح شما بخیر باشه. نه سلام، خیلی راست سلامت باشین. ببین، از موج اول کرونا قسمی که شما گفتین هنوز هم ختم نشده و یکی از مشکلاتی است که مردم جدی نمیگیرن. از این سبب هست که بیشتر میشه روز به روز حادثات و بیشتر میشه رویدادهایی از ویروس و کرونا. حالا هست کوتاه خلاص اگر از موج اولش بگوین و موج دومش هم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته و انسان ټول غوړ ولسته. او بالکل زمونږه هیوادوال هغه چې لازم وي د روغتیا وزارت لارښوونې په مکمل ډول نه دي عملي کړي. دا چې موږ باید د دوم ځل لپاره څه وکړو، هغه مو انشاءالله د دوم ځل لپاره هم امادګي نیولې، خو اوس موږ تر اوسه پورې په لومړي موج کې یو، تر اوسه دوم حالت ته موږ نه یو تللي. هغه وخت کې چې زموږ دغه فیصدي چې اوس د شلو دیرسو تر منځ په موږ فیصدي کې یو، داسې کله له 50% راکته شوه، موږ له لومړي موج خلاصیږو. بیا چې خدای مکړه له دې 50 موجه لوړو سو 50% نه، نو بیا به موږ دوم حالت کې یو، د کرونا دوم موج به وي. نو په هغه صورت کې به دا چې په دا ځل کې موږ زموږ هیوادوال ډیر وځپل، نو د بیا ځل لپاره به احتمال شته چې بیا یو سرده دوروونکې خبره وي. هغه دا چې تاسو به هم شاهدان وایئ چې په تیر کوچني اختر کې چې زموږ هیوادوالو دغه کرونا هغه لارښوونه چې جدي باید نیولې وای ونه نیولې، نو په هغه وخت کې زموږ هغه د مثبتو پیښو تعداد ګراف ورځ تر بلې په لوړېدو و، چې حتی موږ په څلیرو ساعتو کې د 2000 مثبتو پیښو شاهدان وو. بله، چه امکانات شما دارین؟ موج اول که آمد بعضی ها شکایت داشتن به این که وزارت صحت عامه امکانات را مهیا نمی سازه و مریضان و کسانی که در شفاخانه ها بسر می برن و شفاخانه هایی که مختص شدن به تداوی ویروس و کرونا. حالا کدام امکانات را شما مد نظر گرفتین؟ کدام کمک هایی که صورت گرفته؟ مردم چقدر بر شما امکانات؟ بالکل، په لومړی موج کې په لغه وسنوی حالات کې به تاسو هم شاهدان وای چې موږ تر ډیره په هغه لومړی کې د اکسیجن ستونزو سره مخ وو، چې په هغه وخت کې په افغانستان کې هغه چې ضرورت و اړتیا لیدل کېده اکسیجن ته نه و، شرکتو ستونزې وې. کله چې رهبري نوې وزارت راغله، دوی لازم وګڼله هغه شرکتونه چې غیر فعال دي، برخي او مالي ستونزې درلودې، هغې ورته حل کړې. نو هغه شپږ معتبر لوړ شرکتونه چې په افغانستان کې په های یعنی قوي کیفیت سره دوی دغه اکسیجن تولیدوي، هغو سره قراردادونه وشو. اوس الحمدلله موږ د اکسیجن ستونزه په ټول افغانستان کې نه لرو. موږ کوښښ کړی هم د کوی چې په روغتونو کې په خپل هر روغتون کې د 19 ناروغۍ چېرته دوي کېږي د اکسیجن عالي ماشینونه نصب کړو، او دې ته ورته په ولایتو کې. او بل دا چې د وینټیلاتور هغه 510 ماشینونه چې د انکشافي ملي په مرسته له المان هیواد څخه واخیستل شول، چې دغه وینټیلاتورونه به انشاءالله اوس پلان د شلو او یوویستو په شاوخوا کې ولایتو ته انتقال شوي، حتی ولسوالیو ته. پلان ده چې افغانستان ټول ولایتو ته حتی ولسوالیو ته هم انتقال شي. خدای مکړه که دغه ناروغۍ د دوم ځل لپاره بیا پیدا شوله، نو موږ به انشاءالله د دغو ماشینو یا د ګرانو هیوادوالو چې زمونږ هغه مبارزین چې په سره کرخه کې کار کوي، زمونږ هغه ډاکټر صاحبان په اسانۍ سره تداوي کړي. او بله دا چې موږ پلان ده چې په کابل کې تاسو به هم شاهدان وایئ چې څلور روغتونونه چې جمهوریت او وزیر اکبر خان او رابع بلخي و صدري روغتون کې دغه څانګې پرانیزلي. پلان ده چې په نږدې راتلونکي کې ټول کابل
چې دولتي روغتونونه دي د یوه څانګه د کوینولس لکه د نور ناروغۍ په څیر دغه ناروغۍ هم تداوي شي. یوه څانګه پرانیزدي ته ورته په ولایتو کې په حوزوي روغتون کې حتی په ولسوالیو روغتونو کې هم دغسې یو څانګې پرانیزو تر څو زموږ هیوادوال وکولی شي په اسانۍ سره روغتون ته مراجعه وکړي د ناروغۍ تداوي وشي. بله، یکی از مشکلاتی که مردم بیشتر شکایت میکنه بخصوص به رسانه ها، بخصوص به کسانی که در این بخش بیشتر میخواین تحقیق بکنن، میخواین خود را به اطلاعات کامل برسانن، برخورد نادرست دکتران هست و بعضی ها شکایت میکنن که حتی دکتر نمیخواد به مریض نزدیک شوه، حتی از راه دور برش پرتاب میکنه دوا را، برش امکانات صحی کمتری را مهیا میسازه، عدم وجود داروها و بعضی از امکانات صحی که برای یک مریض لازم هست. در این بخش شما چقدر کار کردین و در موج دومش خدای نخواسته اگر بیایه شما باز هم مردم را چقدر قناعت میتین که چونین مشکلات نخواد بود؟ نه خیر، از دقیقی موضوعات چی دیخوا دا کامل نردوم؟ زمون ډاکټر صاحبان هیڅکله داسې یو برخورد مریض سره نه کوي چې غیر قانوني، ځکه دوی دغه سپینه چپن چې اغوستې دوی ته احترام لري او باید احترام وکړي. او داسې زموږ هیوادوال ځینې وخت شکایت کوي چې ګواکې ډاکټران مونږه ستونزو سره مخ کړي یا مونږ سره ښه چلند نه کوي. زموږ دا ناروغان چې دي دا د کرونا ناروغان، دا د جراحي ناروغان نه دي چې دوی باید دقه په دقه ثانیه په ثانیه وکتل شي. دا د کرونولس ناروغان دي، دا دیو لیدنه ډېر ضرور نه ده. دا کوښښ وسي چې تنه پاتې شي، ګوښه پاتې شي، هغه لازم اکسیجن چې ورته اړتیا وي ورکړل شي. دوی دا غوښتنه کوي، دوی دا خواهشات لري چې زم ډاکټر صاحب د څلیری ساعته د مریض په سر ولاړ وي، ولې خو د هغه ناروغ نه ده چې یا جراح وي یا پریشن یا بل کوم ناروغ وي چې ډاکټر باید عمل ته سرته ودرېږي. نو ډاکټر صاحبان خپله د ډبلیو ایچ او چې نړیوال روغتیایي صحت سازمان ورته لارښوونه راهنمود جوړ کړی، په هماغه اساس دوی ناروغ څخه لیدنه کوي. زموږ هیوادوال بل دا چې دوی اکسیجن به دا چې هر ناروغ ته مونږ یو ډبه اکسیجن ایښی وو، دوی بیا هم کوشش کوو چې بل ډبه اکسیجن را وړي او سر ته یې کښیږدي. همدا لامل کېده چې له ګواښ او لانجو ستونزو سبب ګرځېده چې حتی خبره به رسنیس کېدله. نو زه یو ځل بیا زموږ هیوادوال ته دا ډاډ ورکوم چې هېڅکله به زموږ د ډاکټر لخوا کومه ستونزه تاسو نه رسېږي. خدای مه کړه که بیا هم رسېدله، زموږ په هر روغتون کې د شکایت دفتر څانګه ده، شماره ده، راسن وزارت سره کنټکټ ده. هر څوک کولی شي په اسانۍ سره یا خپله وزارت ته مراجعه وکړي چې زما د ناروغ دلته علاج نه کېږي او مونږ سره داسې برخورد کېږي، مونږ یې کاملا خدمت کړي. حتی بعضی از مریضان شکایت کرده بودن، نظر به گزارشاتی که ما دیدیم، ما را میگفتن پشت اکسیژن پشت دوا روان میکنن تا وقتی که ما دوباره میاییم متاسفانه مریض ما را عزیز دادیم. اکسیژن تا تک دو دوی کار نده. اکسیژن د ډاکټرانو کار ده، اکسیژن د ډاکټر د شپخانې د کارمندانو کار ده چې اکسیژن روغتون ته مریض ته راوړي ورته وسل. هغه د پیواز کار نه ده، هغه د ناروغ کار نه ده، هغه د شپخانې د کارمندانو کار ده. بله دا چې دوا کرونا ناروغۍ خاص مشخص دوا نه لري. هغه چې خلک وایي چې نور ناروغۍ په څېر به مونږ بازار ته ولاړو هلته به دوا، هېڅکله داسې مشخصه دوا نه لري. تاسو به لیدلی مې چې افغان جاپان روغتون په شاوخوا کې بیخي دواخانه نسته ده. هغه دا چې ضرور نه ده هلته کومه دوا، کومه لازم توکي چې ضروري وي هغه خپله په شفاخانه کې سته. هېڅکله چاته اړتیا کېږي نه چې دوی بیرون لاړ شي دوا پسې، او هېڅکله ډېر وخت پیواز ته هم ضرورت کېږي نه. بله، از این برای ما بگوین که چقدر نظارت میکنین شما از شفاخانه ها؟ نظارت زموگا روغتیا وزارت رهبری پریکړه کړی چې هر شپه د شپې لخوا څخه به د وزارت یو هیئت د وزارت وي، یو د مربوطه شفاخانې وي، یو د مربوطه ریاست وي، یو به د مربوطه معینیت وي چې څلور نفره په تعینېږي، هر شپه به دوی نظارت کوي. هر شپه دا د شپې ټیم ده، او د ورځې لخوا نه به هم دغه نور د نظارت و ارزیابي په نامه مونږ یو ریاست لرو. نظارت و ارزیابي او قوانینو صحیح و بریسي، دوی نظارت کوي، دوی په ګډه سره نظارت کوي. دوی نه تنها له دغو روغتونو، له نورو دولتي او خصوصي روغتونو څخه نظارت کوي. بسیار خوب، قبل ناگاهی دهی صورت گرفته بود از طرف وزارت صحت عامه
چقدر در این بخش شما کوتاه اگر اشاره کنین، باز هم شما میخواین آگاهی بتین از رسانه های مختلف اجتماعی باشه، رسانه های صوتی تصویری؟ او بالکل تاسو به هم د شهیدانو چې مونږه کله چې کرونا ناروغي منځته شوله نو زموږ سره په دې برخه کې ډېرو رسنیو همکاري وکړه. مونږ له ټولو رسنیو هغه چا چې په دې برخه کې همکاري کړي خورا مننه کوو. کورې ودان بندانه چې حتی مونږ سره د مخابراتي شبکې ټلیفونو چې کله زنګ وهل کېږي دوی ته هغه لازمې لارښوونې چې باید عملي کړي ورته وایي. بل دا چې حج اوقاف وزارت چې د ځکه چې زمونږ او تاسو ټولنه یوه سنتي ټولنه ده، مونږ سره په دې برخه کې ښه همکاري کړې. مخکې له اختره دوی د زرو په شاوخوا کې هغه دینی فتواوې چې کرونا په ناروغۍ باید سړی څنګه عملي کړي څومره فاصلې سره دوی چاپ کړي ټول هېوادوالی ورسوي. بسیار زیاد تشکر از حضورتان، خیلی سپاس. از شما بیننده های عزیز هم تشکری میکنم. وقفه کوتاه.